بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو. پروګرام تړون سره زم خالد امیری ټول ته پروګرام کې هرکلی وایم. ستړي مه شئ، خدای دې وکړي چې روغ جوړ صحتمند اوسئ او دا وخت کې د خپلو کورنیو سره دا پروګرام ګورئ. ګران لیدونکو، تړون اټ مینز بانډ برینګینګ اپ ټوګیدر، رايوځای کول. په تړون کې موږ خبره کوو د پاک افغان ولسي تړون چې څنګه کولی شو د پاکستان او افغانستان ولس رايوځای کړو. دوی ترمنځ پیدا شوي سوء تفاهم مس انډرسټانډینګ څنګه موږ د منځه وړلی شو. په تړون کې موږ د ژوند د مختلف ډګر سره تعلق لرونکي خلک دې پروګرام ته رابلو، خو هغوی د استادان وي، لیکوالان وي، شاعران وي، مدني فعالان وي او یا د هم ځوانان یا طالب علمان وي. نن بیا هم په پروګرام کې ځان ډېر زیات بختور ګڼم ځکه چې په پروګرام کې موږ سره ځوانې هیلې، امیدونه او راتلونکی ناست دی. یقینا تاسو پوه شوي ځوان نسل، ځوان رهبران، ینګ لیډرز ما سره په پروګرام کې د پېښور پوهنتون د مختلف ډپارټمنټو سره تعلق لرونکي پښتانه شاه زلمي زما پروګرام ته راغلي دي. کوشش به دا کوو چې دوی سره خبرې اترې وکړو په پاک افغان ولسي تړون او بیا په هغه مشکلاتو خبرې وکړو چې د دواړو خوا ولس ورسره مخ دی، د دې د لارې حل څه دی او ځوانان څنګه کولی شي په خپل ټولنه کې خپل مثبته کردار ترسره کړي. زما ښي خواته تر ټولو اول چې کوم ځوان افغان ملګری په پروګرام کې راغلی دی، دوی شاکر الله سباون نومیږي او په پېښور پوهنتون کې یو ځوان افغان محصل دی، ډېر فعال ځوان دی. شاکر الله ورور پروګرام ته په خیر راغلی، ستړي مه شئ. سلامت شئ، ډېره مننه راتګ نه. د دې خواته چې زموږ کوم بل ملګری دی، د دې تعلق د کاپیسا ولایت سره دی په افغانستان کې او دا وخت په پېښور پوهنتون اګریکلچر پوهنتون کې د بي سی ایس یعنې بیچلر اف کمپیوټر ساینس محصل دی، په سکالرشپ باندې پاکستان ته د افغانستان نه راغلی. ناصر احمد صافي ورور، ستړي مه شئ، په خیر راغلی. سلامت شئ. د دې خواته زموږ بل کوم افغان ملګری چې دی دا هم په لاهور کې د سپیریر یونیورسټي نه ایویشن سبق وایي، د افغانستان د کامې ولسوالۍ سره تعلق دی. کامل صمد، ستړي مه شئ، په خیر راغلی. ډیره مننه. د دې خواته زموږ نور ځوان ملګري هم نن پروګرام ته راغلي دي. زما دې طرف ته چې کوم دی حامد صدیقي ناست دی، دا د بي بي اے محصل دی په اګریکلچر یونیورسټي پېښور کې او د افغانستان ننګرهار ولایت سره تعلق دی. وروره په خیر راغلي، ستړی مه شئ. سلامت شئ. دوی سره خواته د کوزي پښتونخوا سره تعلق لرونکی په پېښور کې یو ځوان ینګ اکټیویسټ فعال ځوان دی او پېښور پوهنتون نه پښتو کې ماسټرز کوي، شهروز خان، په خیر راغلي پروګرام ته، ستړي مه شئ. دوی سره خواته بل زموږ اخیري میلمه محمد فرقان پېښور کې د یوت فارم ممبر دی، په خپله باندې ځوانان یو ټولنه لري په پېښور پوهنتون کې او خپله د سوشل ورک محصل دی. محمد فرقان، ستړي مه شئ، په خیر راغلی. ډېر زیاته مننه. دا خو زموږ د میلمنو تعارف. راځم تر ټولو اول پاک افغان ولسي تړون ته. شاکر الله سباون، تاسو د افغان ځوان په صفت پاک افغان ولسي تړون څومره ضرور بولئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه د مخه د خیبر نیوز مننه کورآباد د ټول سټاف نه مننه کوم چې هغوی موږ ته موقع راکړه چې په دغه پروګرام کې شرکت وکړو او خپل هغه نظریات وړاندیزونه هغه اوریدونکو ته لیدونکو ته ورسوو. ستاسو نه هم مننه. پاک افغان ولسي تړون، په دغه تړون کې ځوانان یو پراخه ونډه لري. هغه ځوانان چې د تعلیم یافته ځوانان وي او په پوهنتونونو کې درسونه وي او دوی د تعلیم زده کړې په دې ډګر کې لوبېدلي ځوانان وي یا په ټولنو کې دوی ونډه لري، نو هغوی کولی شي دغه کومه فاصله چې ده د ولسونو ترمنځ دغه فاصله راکمه کړي، که هغه د دې ځي کوم ځوانان دي او که د هغه ځي د پولې اخوا ځوانان دي. د دې دپاره مختلفې لارې دي. کومې ټولنې دلته کومې ټولنې دي، فعال ټولنې دي، مدني ټولنې دي. یو خو هغوی چې کوم فنډونه اخلي هغوی هم کولی شي چې دغه ځوانانو دپاره که د پولې اخوا دي او که دې خوا دوی دپاره داسې پروګرامونه جوړ کړي چې دوی یو بل سره کینی، په هغې کې دوی د خپل زړه خواله یو بل ته ورسوي او یو بل ته خپل هغه نظریات چې دي، کوم اختلافات چې دي، هغه یو بل سره شریک کړي تر څو دوی وکولی شي یو داسې لار ته سره ورسیږي چې دغه افغانان ځوانان دا ټول سره یو شي او دغه تړون لا مضبوط کړي. په دې کې میډیا چې دا مختلف رول لوبولی شي. میډیا یو ډېر مهم رول لوبولی شي. هغه لکه څنګه چې خیبر نیوز دغه پروګرام شروع کړی دی د تړون په نوم باندې، دا یو کامیابه پروګرام دی او ښه هڅه ده. دغسې زموږ غوښتنه د هغې ځي میډیا نه هم دغه ده، که هغه شمشاد دی، لمر دی، ملي تلویزیون دی یا نور داسې کوم تلویزیونونه دي، د هغوی نه هم زموږ غوښتنه دا ده چې دغسې پروګرامونه شروع کړي، په هغې کې د دې ځي ځوانانو ته ونډه ورکړي او دلته چې کومه میډیا ده دا میډیا باید د هغې ځي ځوانانو ته، فعاله ځوانانو ته چې کوم زده کړې کړي په دغه فیلډ کې هغوی ته ونډه ورکړي تر څو دغه ځوانان
ځوانان خپل هغه غوښتنې د رسنیو د لارې د میډیا د لارې یو بل سره شریکې کړي او دغه کومه فاصله چې ایجاد شوې ده او یا ایجادیږي پرې نږدي چې دغه فاصله ترمنځ ایجاد شي. بالکل ډیره خبره تاسو وکړه شاکر الله ورور، د میډیا په کردار باندې خبره وکړه، ورسره د ځوانانو په ونډه باندې. شیروز خان تاسو خواته راځم، همدغه پوښتنه راخلم لکه دوی چې څومره ضرور وبله تاسو په نظر پاک افغان ولسي تړون د یو ځوان په صفت څومره ضرور دی؟ السلام علیکم ټول ناول خو د خیبر ټلویزیون ډېر مننه او په تیر د امیر صاحب ډېر مننه. سلامت سي، خوشاله اوسئ. اهم پروګرام کې زه دې سو ګڼلم. خبره د زړونو تړون د پښتنو، بیا د پښتنو د زړونو تړون دا بالکل زما د زړه आवाज دی او زه خو هم چې د ټولو پښتنو د زړه आवाज دی. خو اوس خبره دا ده چې د زړونو تړون مایک که لږ نږدې کړئ ورور غږ به مو پاک لاړ شي. د زړونو تړون به راځي څنګه؟ نو دې دپاره لازم ده چې پښتنو ته ووایو که هغه د لر دي که د بر دي او که په انډیا کې دي که د دنیا په کم ګوټ کې هم دي، هغې ته مونږ ووایو چې ستاسو ژبه یو ده، ستاسو کلتور یو دی، ستاسو روایات یو دي. زه وایم چې ستاسو وسایل یو دي، د لرو بر خاص توګه معنی ستاسو وسایل یو دي، چې ستاسو د هر څه یو دي، نو بیا ولې ستاسو ترمنځ دومره لوی نفرت دی؟ چې په نړۍ کې تاسو وګورئ یورپ کې یا دغه کې چې ژبې بیلې دي، قومونه بیل دي، مذهبونه بیل دي، خو هغوی په خپلو کې سره تړون کړی دی. نو بیا موږ ولې نشو کولی چې مذهب مو یو دی، ژبه مو یو ده، روایات مو یو دي؟ نو پښتنو ته اوس دا سوچ ورکول دي چې تاسو د نړۍ یو اهم قوم یې، رایوځای شئ، د یو بل د یووالي، امن او پرمختګ دپاره کار وکړئ. بالکل که نه وي نو ډېر قومونه داسې لاړه چې خبره اوس صرف او صرف په تاریخ کې د هغې یو ذکر کېږي، نور نشته. نو پښتنو که د یو بل دپاره اواز پورته نه کړو، د یو بل د حقوقو دپاره اواز پورته نه کړو، که هغه د لر دی که د بر دی، که په افغانستان کې یو پښتون سره ظلم کېږي باید چې د پاکستان پښتون د هغې د دغه دپاره اواز پورته کړي، که چې په پاکستان کې پښتون سره ظلم کېږي باید چې د افغانستان پښتون د هغې دپاره اواز پورته کړي. نو یووالی به همداسې راځي. بالکل دا زړونو تړون به همداسې راځي. بالکل انشاءالله د خیر سره. ناصر احمد صافي ورور ستاسو خواته راځم، لکه څنګه چې دوی خبره وکړه چې د زړونو د تړون خبره ده، د ځوانان خپله ونډه ترسره کولی شي. ستاسو خواته بیرته راځم، ځوانان څرنګه کولی شي چې پاک افغان ولسي تړون نور هم مضبوطه کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم په خپل وار سره ډیره مننه کوم چې موږ ته په دغه ډیره مهمه برنامه کې موږ ته ګډون راکړه، مایک ته لږ نږدې ونیسئ ورور. نو برخه کې موږ ته ګډون راکړه او دغه کوم پروګرام چې دی د تړون په نوم باندې دا خو د پښتنو د اتحاد په خاطر دی. پښتانه که هر چېرې اوسېږي هغه که لرې او که بر دي ټول سره یو دي، د دوی ژبه یوه ده، د دوی مذهب یو دی، د دوی کلتور سره روایات سره یو دي. که موږ چېرته وګورو زموږ افغانستان د پاکستان سره هیڅ وخت جدا کېدلی نه شي. افغانستان او پاکستان داسې دوه هیوادونه دي چې ډیره په اصطلاح سرحدي پوله سره یو دي، هیڅ یو بل سره جدا کېدلی نه شي. نه صرف سرحدي پوله بلکې که کلتور وګورو، مذهب وګورو، روایات، ژبه، مذهب، د ژوند هغه طور طریقې، یووالی پکې ډېر زیات دی. بلې د یووالی سره زیات دی، بالخصوص دلته هم پښتانه دي، هلته هم پښتانه دي. زموږ روایات او مذهب څنګه چې امیري صاحب وویل سره یو دي. نو ځوانان شي کولی چې دغه سره نور هم دغه تړون مضبوط کړي. دی کولی شي دغه کوم ځوانان چې پاکستان یا پېښور کې دی لاړ شي هلته زده کړې وکړي او د افغانستان کلتور هغه فرهنګ سره نور هم اشنا سي. او لکه دی مثال ښه مثال دا چې موږ د افغانستان نه راغلي یو دلته په سکالرشپ باندې اوس دلته زده کړې کوو، د دوی د کلتور څخه دوی د هغه څخه خبر شو او هغه کوم غلط تبلیغات چې زموږ او دوی ترمنځ دي هغه هم نور سره مثبت اړخ پیدا کړي. بالکل لکه څنګه چې نصیر احمد صافي ورور وویل چې کم تبلیغات، کم نیګیټیو ایمیج په اسانه په اصطلاح کې به یې زه ووایم د دوی په ذهن کې چې کوم دوی افغانستان دلته په سکالرشپ راغلل نو هغه د منځه لاړه. ستاسو خواته به راځم حمید صدیقي ورور، دوی ویل چې موږ ته تبلیغات شوي، زموږ په ذهن کې ډېر څه په ذهن کې مو څه پاکستان نه راتګ نه مخکې. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ډېره مننه کوم چې موږ ته قیمتي وخت راکړ. سلامت اوسئ. د دې په اړه به داسې ووایم چې د پاکستان او افغانستان داسې دوه هېوادونه دي لکه چې صافي صاحب ویل چې نږدې پوله سره لري، رسم و رواج، عنعنات، هر څه زموږ سره یو دي. نو په دې کې چې زیات مهم رول لري هغه ځوانان دي کولی شي چې مهم رول ولري. او د سوشل میډیا له لارې، د تلویزیونونو له لارې کولی شي چې دوی تبلیغات وکړي، هغه کوم نیګیټیو پوینټ چې د خلکو په ذهنونو کې دي هغه د منځه بوځي. خپل اصلي پوښتنې ته راځم، لکه څنګه چې دوی ویل پاکستان نه راتګ نه مخکې ستاسو په ذهن کې څه و د دې باره کې؟ زما خو ذهن کې ډېره خبره وې، خو لکه یو څو یې راته څرګندې کړئ. یوه خبره خو داسې وه چې وایي چې هر چېرته لاړ شي نو پولیسان نیول کوي که نه.
نو موږ چې هلته دلته راغلي نو دلته موږ د ګورنمنټ اجازه راکړې موږ ته ویزا سره لګولي دي نو هغه کوم تبلیغات چې هغه ټول غلط وو. صحیح د یو ځوان محصل په صفت مطلب تاسو مشکل دلته نه و؟ نه موږ ته خو مشکل فعلا مشکل نشته د محصل په توګه. نو زما خلکو نه هیله دا ده چې د دې هغه ورونه چې پښتانه ورونه دلته اوسېږي هغوی لر ته لاړ چې د بر خلک چې دې خوا راشي تر څو د هر څه ریلیشنشپ سره اضافه شي تر څو دا ټول مشکلات له منځه وځي. بالکل تاسو ډېره ښایسته خبره وکړه. فرقان خواته به راځم. محمد فرقان په پېښور پوهنتون کې د یوت فارم په خپله باندې دوی چلی د ځوانانو یو اتحادیه لري. دوی چې څنګه خبره وکړه حمید صدیقي چې وویل چې لر و بر تګ راتګ سلسله په کار ده نو دا د تګ راتګ سلسله کمه ولې ده او بیا په تېره ځوانانو سلسله ولې دومره مضبوطه نشته د تګ راتګ. تاسو بینګ پاکستاني پښتون ینګسټر دلته اوسېږئ څومره ضرور دا شی بولئ؟ ډیره مننه امیري صاحب چې تاسو مو دلته کې انوایټ کو او بیا مو یو ډېر ښکلی ټاپک ته پاره دلته کې تاسو مونږ انوایټ کو چې راشو مونږ پرې ډسکشن وکړو. نو زه به دې نه سټارټ به زه د دې ځای نه والمه چې لکه زمونږ ګورمنټ چې کوم دی هغوی دپاره داسې څه انیشیټیو پکار دی چې د کم د افغانستان چې کوم یوت دي او د پاکستان چې کوم یوت دي هغوی دواړه یو پلیټفارم ته راشي. د هغوی په مایند کې چې څه مس انډرسټینډینګ دی یا د هغوی په مایند کې داسې څه پوزیټیو آیډیا ده چې هغه یو بل سره دلته کې مونږ ډسکس کړو چې لکه مونږ به دا خپل دا مس انډرسټینډینګ دا به څنګه ختمو او پوزیټیو چینج به مونږ څنګه راولو. نو دې دپاره ضروري ده چې دوی داسې څه هیلدي اکټیویټیز ارینج کړي خاص کر د پاکستان او افغانستان دپاره د یوت دپاره داسې دوی څه پوزیټیو اینډ هیلدي اکټیویټیز ارینج کړي چې هغې کې دوی دواړه په یو پلیټفارم باندې پارټیسپیټ وکړي خپل آیډیا چې کوم دی هلته جنریټ هم شي هلته کې ډسکس هم شي او هغې نه بعد په هغې باندې پریکټیکل کار وشي. نو د هغې نه بعد به مونږ داسې څه پیس یا څه نور څه داسې انیشیټیو بلته نه مونږ واخلو چې هلته کې مونږ پوزیټیو چینج راولو. بیا د دې نه بعد ضروري دی چې مونږ د کوم ځای کې د پېښور یونیورسټي شوه زمونږ هلته کې اګریکلچر یونیورسټي شوه ایم ساینسز یونیورسټي شوه چې په دې کې مونږ د افغانستان چې کوم سټوډنټس دي د هغوی دپاره مونږ سکالرشپ کېدو هغوی دپاره څه خاص کوټه کېدو چې هغې هلته نه راشي او هلته کې اپلای وکړي او سلیکټ شي. یو خو د هغوی مایند کې څه داسې مس انډرسټینډینګ دي یو خو به هغه دلته کې لر شي او دلته نه ما چې کله دوی دلته نه فارغ شي دلته نه ډګري واخلي نو هلته کې چې دوی کله لړ شي نو هلته کې به دوی یو پوزیټیو امیج د پاکستان دپاره چې کم دلته کې هلته کې نور خلک سوچ کوي چې پاکستان کې دا دی ویزه داسې ایشو ده مونږ سره دا ظلم کیږي نو هلته کې چې کم د مس انډرسټینډینګ دي نو دوی په مناسبت باندې هلته کې هغه به د منځه لاړ شي. بالکل تاسو ډېره خبره وکړه. کامل سمد تاسو خواته راځم. تاسو په خپله باندې په لاهور کې مخکې د پروګرام تاسو ماته وویل چې ایویشن سټوډنټ یې او په داسې انسټیټیوټ کې چې هلته اولنی افغان تاسو وایي چې هلته لاړی ایډمیشن مو وکړو نو اول خو دا راته چې څه احساس کوئ په داسې انسټیټیوټ کې سبق وایي او د خلکو او د ملګرو عکس العمل دې خبرې ته څنګه و چې افغان د هغو انسټیټیوټ ته راغی او هغو سره به په یو ځای باندې سبق وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه کوم د خیبر تلویزیون او امیري صاحب چې ماته وخت راکول ته چې خوشحاله اوسئ پرې پروګرام کې زه په لاهور ته چې لاړم مطلب ما ایډمیشن وکړو نو هلته زه اولنی افغان مطلب سټوډنټ وم چې ما هلته زه لاړم ایډمیشن ته نو ما سره هېڅ قسمه داسې زیاتی داسې دغه را سره ونه شو چې مطلب ماته مطلب کم نظره باندې وکتو هماغه دغه را سره وکړو بلکې ماته فرسټ افغان سټوډنټ سکالرشپ مطلب دغه کنسیشن هم ما سره په فیس کې وکړو ډسکاونټ یې راته راکړو نو مطلب ښه پیش را سره که نه غلطي مطلب دغه را سره مطلب هغوی د دې په بنا باندې تاسو اولنی افغان هغې انسټیټیوټ کې تاسو سکالرشپ هم درکړو. صحیح ډېره خبره ده. شیروز خان واپس تاسو خواته راځم. لکه څنګه چې دوی ویل چې دوی ته سکالرشپ هلته ورکړل شو فیس ورته په زما په خیال غالبا 40% فیس تاسو کم شوی مخکې د پروګرام نه ویلو 40% فیس کم شو نو دا که داسې اپورچونیټیز تعلیمي اپورچونیټیز ډېرېږي مطلب ډسکاونټ ورکړل شو یا ایجوکیشن فیسیلیټیز ورته اسانېږي نو دا تاسو نه ګڼئ چې یو ډېر ښه مثبت پیغام به هلته ډیلیور کړي؟ دا یو ډېره ښه خبره ده. زه وایم چې دا د ایجوکیشن خبره کو دا خو یو بنیادي څیز دی ځکه چې تعلیم خو د ماشوم اولنی یو حق دی. بالکل ته هغه اولنی حق بنیادي حق ورکو او بیا په دومره په ښه دغه نسبت معنی چې لکه دوی ویل چې مال دومره 40% کنسیشن راکو زم دا یو ډېر ښه امیج به وړي ډېر ښه سوچ به وړي. همدغسې د تعلیم سره باید چې د میډیکل دغه هم ځکه چې دلته د کوزي پښتونخوا به زه خبر وکړم چې دلته د میډیکل دغه ډېر زیات دی بره چونکې د میډیکل دغه ډېر کم دی نو باید چې دلته هم د میډیکل دغه شعبو کې داسې یو دغه وله ورکړي
چې لږ مطلب اسانتیا دی ولا ورکیا کاغه د میډیسن په شکل کې د ټیسټونو په شکل کې په هر شکل په کې طبي سہولیاتو کې مطلب طبي سہولیاتو کې بالکل جی چې د سہولیات ورکی چې دیلته یو پازیټیو سوچ اوسي چې پښتانه کا دی غاړي دی کده هغه غاړي دی خپل کې سره تړون پیدا شي دا یو ډېر ضروري څه دی. صحیح لکه څنګه چې شهروز خبره وکړه چې په طبي سہولیاتو کې اسانتیاوي پکار دي دواړه ګورنمنټس له فیصلې کول پکار دي ان شاء الله دا سلسله رواني ګران لیدونکو په تړون کې وخت شوی دی د یو لنډې دمې بیا هم تاسو خدمت کې بیرته راګرځو. تړون ته ور بیا په خیر راغلی ستړي مشئ خبره کیږي د پاک افغان ولسی تړون او د ځوانانو په ونډې د دوی په کردار خبرې کوو. د مینه مخکې شهروز خان ډېر ښایسته خبرې ته اشاره وکړه چې طبي سہولیات ورکول پکار دي. پاکستان د علاج د میډیکل په فیلډ کې د افغانستان نه مخکې دی نو پکار چې دلته هغه فیسیلیټیز هغه سہولیات ورکړل شي چې افغانان ورونه دلته کم راځي مشکلات سره مخ نه وي. شاکر سباون بیرته ستاسو خواته راځم. سیویلینز خو به ورکړي عام ولس به ورکړي خو دولت له پکار نه چې اسانتیاوي برابرې کړي. اوس فرض کې یو کس په ایمرجنسي بنیادونو باندې پاکستان ته علاج ته راځي ابا 2 ورځې یو نیمه ورځ د کنسولیټ مخې ته ولاړ چې هغه د ویزا واخلي دا مریض حالت خو د خونه لا بدتر شو. په دې سلسله کې څه ګامونه دولت ته پورته کول پکار دي؟ ستاسو ډېر ښه سوال دی. مخکې ستاسو سوال نه ستاسو سوال ته راشم زه باید یو څه ووایم. ملګرو ډېر ښکلې خبرې وکړې. ملګرو ویل چېرې زمونږ لر او بر پښتانه چې دي دا یو دي د دوی ژبه یوه ده کلتور یو دی مذهب یو دی عنعنات مو یو دي خو عامه پوهاوی چې دا په خلکو کې نشته دی. مونږ خو په خولې سره چغې وهو چې مونږ لر او بر یو یو ژبه مو یوه ده کلتور مو یو دی هر څه مو یو دي خو کله په خپلو کې کینه ناستلو خپل هغه مشکل چې موږ ته کوم راپېښ دی کوم هغه درد چې مو په سینو کې دی هغه مو یو بل سره شیر نه که نو دې دپاره پکار دي چې موږ یو بل سره کینو عامه پوهاوی راشي دا څنګه کېناستی شو سره د دې حکومت ته پکار دي لکه څنګه تاسو حکومت ته اشاره وکړه چې حکومت څنګه کولی شي په دې کې ونډه واخلي او رول پکې ولوبوي نو حکومتونو ته پکار دي چې هغه ځوانانو ته زمینه مساعده کړي تر څو دغه ځوانان وکولی شي کم کلتوري پروګرامونه چې وي کم ادبي پروګرامونه وي کم سیاسي پروګرامونه چې په هغې کې دغه ځوانان یو بل سره کینی که هغه کنفرنس وي سیاسي کنفرنس وي که هر څه وي چې دا ځوانان د دې ځینې ځوانان لړ شي افغانستان ته افغانستان کې ځوانانو سره کینی د هغوی نظرونه واخلي او د هغې ځوانان راشي دلته کینی. متاسفانه په پاکستان کې بیا په کې پی کې کې په دې ایالت کې موږ ته د دې شی ازادي نشته چې موږ یو ځای کې غونډه را جوړه کړو. د حکومت د خوا نه پابندیان شته په موږ باندې یو افغان محصل چې هغه بیخي د هیڅ سیاسي ګوند سره تړاو ونه لري هغه نشي کولی دلته یو داسې غونډه را جوړه کړي که هغه د نوروز جشن وي که هغه د کلتور لمانځل وي. غالبا په دې وروستیو کې مثالونه لیدل شوي چې داسې غونډې شوي وي شوي دي غونډې شوي خو د غونډو نه وروسته مشکلات هم رامنځته شوي دي چې هغه زه نه غواړم دلته هغه مشکلات زه یاد کړم مشکلات رامنځته شوي دي چې هغې غونډو نه پس ته بیا که تاسو ګورئ غونډو سلسله چې دا هغه ولاړه ده موږ نشو کولی چې موږ دلته غونډې وکړو ځوانان را غونډ کړو که هغه د لر وي که هغه د بر وي صرف دې دپاره نه چې موږ هغوی نه سیاسي ګټې واخلو موږ ځوانان سیاسي د یووالي د خبرې دپاره د مینې دپاره د محبت دپاره باید چې دوی په ذهن کې چې کوم هغه منفي سوچ دی د هغې لرې کول دپاره دوی ته باید عامه پوهاوی موږ وکولی شو دې دپاره دا نشو را غونډولی. پاتې شوه د ویزو خبره د مریضانو خبره ګورئ تاسو خپله ټول د دې شاهدان هستئ چې د افغانستان نه کوم مریضان راځي افغانستان اوسه پورې لا دومره ترقي نه ده کړې چې هغه خپل مریضان چې دي کوم رنځوران چې دي هغې هلته درملنه وشي. نو ګاونډی هیواد زموږ پاکستان ګاونډی هیواد دی په سختو وختونو کې په سختو شرایطو کې موږ ته یې خپله غېږه خلاصه کړې ده موږ ته یې ځای را کړی دی خو اوس په اخره کې د پولیسو د خوا نه د ملیشې د خوا نه د اف سی د خوا نه افغانان ځورول کېږي افغانان چې کله په تورخم باندې راوړي مریض ورسره وي هغوی نه پیسې اخیستل کېږي سره د پاسپورټ سره د کارډه دا خو لا پرېږده چې شته یي چې انۍ ورسره د ویزې خبره زه کوم څومره په مشکله باندې ویزا اخلي په دې سلسله کې دولتونو له پکار نه دا پالیسي لږه نرمه کړي خپله دولتونو ګوره یو تاسو مخکې ویل که نه یو کس ته مریض پروت وي که نه هغه مریض داسې وي چې هغه سیریز وي هغه مرګوني حالت کې وي هغوی خو غواړي چې د علاج وشي که څه هم هغه سیریز وي خو چې کله دوی قطار کې ودرېږي د ورځ دوو کې دوی ته ویزه میلاویږي او بیا د هغې نه پس هم په تورخم باندې یا په بل ځای کې هغوی ځورول کېږي په یو نوم په بل نوم باندې چې دی کې سپیشل برانچ نشته دا نشته هغه نشته سختیانې ډېرې دي د دولتونو نه مو غوښتنه دا ده که د هغې ځای دولت دی د افغانستان دی او که د پاکستان دی هغوی نه زموږ غوښتنه دا ده چې اول په د ویزه پالیسي چې کومه ده په دې کې باید نرمي راشي
تر څو هغه خلک چې مسافرین چې دلته راځي یا د تجارت دپاره یا د رنځورانو د راوستلو دپاره یا کومې رشتې چې منځ کې شوي دي د هغوی احوال دپاره پوښتنې دپاره نو باید دوی ته یو داسې پالیسي وي چې هغوی ونه ځورولی شي. نو چې ونه ځورولی شي دوی په زړه کې به د مینې دپاره یو ځای پیدا شي. هغوی به وایي چې موږ سره نرمۍ سلوک وشو که زما یو افغان او په سخته کې چې څوک چا سره ښه وکړي ناپې ټول عمر له بیا ګراني. ګورې که یو افغان ځي د پاکستان کنسلګرۍ ته ځي سفارت ته ځي د ویزې دپاره او هغه سره هلته نرمي وکولی شي نو هغوی خپله لکه دې دپاره هغوی تیاریږي چې پاکستان ته راشي د پاکستان خلکو سره کینی د پاکستان خلکو او هغه یو قانوني لاره اختیاروي کورسلیټ لذي پاسپورت جمع کوي بیا راتګ غاړه ږدي. مشکل دا دی که نه مشکل دا دی چې هغوی قانوني لاره اختیاري بیا هم د قانوني لارې نه بغیر هم هغوی ځورول کیږي چې دغه ځورونه هلته بیا په افغانستان کې یو بد پیغام د دې ځینې بد پیغام د دې ځینې بالکل. همدا خبره اخلم شیروز خان لکه څنګه چې دوی ګیلې وکړي خبرې ډېرې زیاتې شته دې ګیلو ته د پاکستان یو پښتون ځوان په صفت تاسو څنګه جواب ورکوئ؟ یاره د دې خبره خو بالکل صحیح ده په دې چې دا شی نه حقیقت نه خو سترګې نشو پټولی. صحیح لکه دې چې څنګه خبره وکړه چې یو مریض دلته دغه دی ظلم ورسره کېږي ځکه چې ظلم دا دی چې هغه په سخته کې دی هلته یقینا او دلته د ویزې مسله یې ورته په بارډر باندې یا پولیسي تنګۍ یا وغیره وغیره چې څه خبره هم دي. نو زه خو دا وایم باید چې دې د کومه خبره وکړه چې حکومت ته نو د حکومت نه اول مونږ ته داسې یو ګروپ هم ضروري دی که هغه د ځوانانو وي که هغه د نور داسې سټوډنټ وینګز وغیره دي لکه دې د ملګرو یا زما داسې یو سیاسي دغه سره تعلق لرم یا بل داسې لري یا داسې ټولنې شوي یا داسې نور داسې اکټیویسټ چې هغې رایوځای شي داسې یو پریشر ګروپ جوړ کړي چې هغه حکومت ته هم دا خبره کولی شي چې زما د ورور سره ظلم کېږي یا ولې کېږي چې هغه په میډیکل کې چې په هر شعبه خبره کې تاسو دې د پښتنو کوي چې دلته صوبې چې आवाज راپورته کوي باید چې داسې ګروپ وي چې هغه دلته هم وي او الته هم وي صحیح چې دې ګروپ کې د هغه غاړي خلک وي او د هغه ځای کې د دې خلک وي چې دا تړون سره وي. بالکل دغه ضروري شی دی. په دې سلسله کې ځوان نسل څنګه کولی شي ګامونه پورته کړي؟ تاسو خو صرف یو تجویز ورکړه چې یو ګروپ په کار دی نو فارم کیږي ولې نه جوړیږي ولې نه نو مختلف دغه دا خبر ده کنه لکه نن سبا تاسو ګوري فیسبوک ته مختلف داسې دغه دي په فیسبوک لار باندې هم دي داسې کولی شي لکه زه به دا ووایم چې نن سبا په انټرنیټ باندې په بهر دنیا کې یو کس سره وړوکی غونې ظلم وشي په انټرنیټ باندې دومره ایشو چې هغه ورځ یو ماشوم داسې مړ شوی سیند غاړې ته په یو ملک کې نو هغه دومره ایشو جوړه شو دومره شیرینګ او دومره دغه وجه و سوشل میډیا. بالکل نن که زما داسې پښتون سره ظلم کېږي نو هغه عمره دغه نه کېږي وجه دا چې هغه عمره دغه هم نشته نو باید چې د په انټرنیټ په سطح باندې هم دا دغه شي همداسې هم مظاهرو په دغه کې غونډو په شکل کې دا ګروپ په هر ډګر په هر ډول ځوان د زور انکار نشو کولی. ځوانان یو بهترینه وسیله ده د بدلون لپاره. ناصر احمد صافي ساس خواته راځم دوی چې څنګه خبره وکړه د ټولنیزو رسنیو سوشل میډیا په دې کې تر ټولو مشهور فیسبوک دی چې هر ځوان استعمالوي نو دغه موږ څنګه استعمالولی شي او مثبت بدلون راوړو څنګه چې دوی خبره وکړه چې یو ویډیو اپلوډ شي نو هغه ښه بمبار هیټ ځي او شیر کېږي نو داسې مثبته ویډیوز که موږ اپلوډ کړو چې د مینې او د یووالي پیغام پکې وي نو تاسو ضرور نه ګڼئ چې دا به ډېر مثبت بدلون راوړي او یو ښه طریقه ده؟ بله بې د شکه دا کار شونی دی او که اوس ته راشو اوس شرایط په دې شکل باندې روان دي چې بیخي دغه تړون مخالف لور باندې روان دي. که موږ اوس فیسبوک ته وګورو دلته په نامه د پاکستاني ورونو یا د پاکستان یا هر څوک چې هغه پښتانه چې دلته اوسېږي داسې یو څیز په فیسبوک تاسو ته معلومه خبره چې هر څوک شي کولی هغې نه استفاده وکړي ځکه سوشل میډیا د هر سړی کولی شي هغه استعمال کړي نو داسې یو څیز یا داسې لیکنه په هغه کې کوي چې کوم پښتانه چې زموږ په افغانستان کې دي چې د هغوی سره د دوی ترمنځ اختلاف پیدا کړي دوی ترمنځ دغه د یووالي نقطې ختمې کړي نو موږ باید ځوانان داسې یو پیجونه داسې ویب سایټونه داسې هغه برابر کړي د فیسبوک یا د نورو د لارې چې هغه د یو اتفاق یو اتحاد او تړون ته څوک تړون طرف ته اوسېږي نه دا چې هغه منفي نقاط وڅېړو چې یاره دلته دا دي هلته دا داسې کارونه کېږي دلته داسې کارونه کېږي نو موږ د پاکستان د حکومت څخه دا هیله ده چې باید خپل سیاسي اهداف زموږ د ځوانانو په واسطه باندې هغه نه کړي په اصطلاح ځوانانو ته ځوانان د هغې کې وسیله نه استعمالوي وسیلې په شکل استعمال نه شي. که موږ راشو دغه 2014 کال کوم سکالرشپ چې پاکستان حکومت افغانستان ته ورکولې دا یې کینسل کړلې د دې علت څه شی دی؟ البته زه څومره فکر کوم شاید دا کوم سیاسي اړخ لري خو ولې دلته زموږ
ستونزې او مشکلات لرو باید دغه سکالرشپ زموږ ځوانانو ته ورکړل شي او بله غوښتنه مې دا ده چې باید زموږ دپاره هغه تاسو ته پته ده چې دلته زموږ ډېر مهاجر دلته اوسېږي او هغه څوک مهاجر کېږي چې هغه خپل مملکت کې شاید د ستونزو سره لاس و ګرېوان وي زموږ په مملکت افغانستان کې دا 3 لسیزې جنګونه روان دي نو د دغه جنګونو له وجې زموږ خلک څه شوله مهاجرت ته اړ شول او پاکستان څخه هم مننه کړو چې موږ ته یې ځای راکړه دې باندې سترګې نه پرو چې هره موږ ته د نورو ګاونډي هېوادونو نه موږ ته یې ځای راکړی دی موږ سره هغه کوم په اصطلاح کوم مرستې چې وي هغې خپل حده پورې کړي دي خو اوس دا وختونه دې لرو چې باید مهاجرینو ته دلته هغه کوم سیټونه چې دوی پوهنتونونو کې ورکړي دي اوس دلته ډېری مهاجرین دي او دوی ته پېښور یونیورسټي کې 2 یا 1 سیټ ورکړی دی په یو سیټ باندې زموږ کار نه کېږي او مهاجرین موږ دلته بالکل په دې باندې مخکې خبره شوې وه چې دا سیټونه باید ډېر کړل شي د مهاجرینو لپاره چې کوم دي یقینا په دې کې بس دا سلسله به روانې او هیلهمند یو چې خیبر پښتونخوا دولت یا مرکزي حکومت چې کوم دی هغه په دې لړ کې کوټلي ګامونه پورته کړي او خپل پالیسي لږه نور نرمه کړي او څه مثبت ترتیب راوړي حامد صدیقي لکه څنګه چې دوی خبره وکړه چې په ټولنیزو رسنیو باندې داسې پاڼې جوړې کړې شي پیجز جوړ کړل شي چې هغه د مینې پیغامونه خپاره کړي نو دا طریقه تاسو څومره مفیده ګڼئ کار به ورکړي ولې نه که تاسو فکر وکړئ یو څو ورځې مخکې په افغانستان کې یو سازاره وروڼه چې وو د نورو مخالفو لورې حلال شو په همدغه سوشل میډیا له لارې خلکو ته پیغام واستول شو تقریبا په دې مظاهره کې زیاتره پښتانه ورونه مو تاجک ورونه مو ستاسو سوال جواب نو اول ځوان کولی شي ځوان چې د سوشل میډیا له لارې کولی شي چې نورونو سره خبر کړي خلکو شته مشکلات حل کړي صحیح نو تاسو دا وسیله مثبته ګڼئ چې دا به کار وکړي صحیح مایک ورکوم محمد فرقان ته محمد فرقان تاسو په پېښور پوهنتون کې سوشل ورک کوئ سوشل ورک نه مراد د معاشري یا د ټولنې د بهبود سبق یا د هغې دپاره کار کول نو ځوانان په ټولنه کې مثبته بدلون دپاره خپل ایکسټرا وخت څنګه وقف کولی شي د پاک افغان ولسي په تړون په ارتباط باندې تاسو دا پوښتنه کومه چې سوشل اکټیویټیز پکار دي چې ځوانان یې ډېر کړي بالکل سوشل اکټیویټیز چې کوم دي دا یو پوزیټیو چینج سوسایټي دپاره راولي او داسې قسمه اکټیویټیز موږ ته پکار دي چې هغه بالکل نان پولیټیکل وي چې هغې کې د پولیټیکل داسې خبره نه چې هغه موږ انکلوډ کو پولیټیکل نو سوشل اکټیویټیز چې کوم دي دا خو ډېر غټ چینج راولي که نه کو څنګه تاسو وګورئ دا 1947 کو تاسو لړ شئ نو هغه ټایم چې کوم یوت او د چې کوم مهاجرین چې کوم راتله نو هغه ټایم یوت چې کوم نو هغه ډېر اکټیو و د هغې دپاره هغې لکه په لاره کې بوته ودرېده چې هغې ته څه میډیسنس پکار و هغې ته څه شیلټرز پکار و رضاکارانه خدمات جی بالکل نو داسې قسم چې کوم اکټیویټیز وي نو دا ډېر زیات چینج راولي اوسه پورې هم د هغه یوت خبرې اوسه پورې کېږي نو د دې دپاره مونږ داسې لکه کولی شو چې دلته کې ورته مونږ روغ واړو هغې دلته کې مونږ روغ واړو او په خپل پېښور کې وګرځو خپل په اسلام آباد کې وګرځو په داسې سند کې هغې وګرځو هغې ته خپل کلچر وښیو هغې ته خپل ذهنونه وښیو چې پاکستان کې دا دي پاکستان کې دا ټریډیشنز دي دا کسټمز دي زمونږ حالانکه زمونږ خو یو دي خو بیا هم لکه تقریبا لږ ډفرنس خو شته په کلچرز کې او په کسټمز کې زمونږ نو هغې چې کوم دی په دې طریقه باندې مونږ دلته کې اټریکټ کولی شو او په دې طریقه باندې د هغې چې کوم مایند دی نو زما په خیال لکه تاسو په خپله پېښور پوهنتون کې سوشل ورک سټوډنټ یې تاسو ضرور نه ګڼئ چې دلته په کار دی داسې کلچرل ایونټس وشي چې د هغه ځای ځوانان او دې ځای ځوانان تبادله وشي او راشي دلته پېښور پوهنتون د هوسټ کړي هغه ایونټس دلته د په هالونه ډېر دي ارګنایز کړی شي بالکل دا خو ډېر زیات ما تاسو ته ووایي که نه لکه دا اکټیویټیز چې کوم دي دا ډېر زیات ضروري دي خو د دې نه مخکې چې کوم دی مونږ به چې کوم خپل لیډرشپ دی زمونږ چې کوم په اپر لیول باندې زه خپل لیډرشپ یادوم چې هغه دی فرسټ اف آل چې کله زمونږ هغه لیډرشپ چې کوم دی هغه زمونږ سټرونګ کړي شي نو هله به مونږ داسې قسمه اکټیویټیز مونږ ارینج کولی شو کو تاسو وګورئ که نه زیاتر دا یو ګریډ پروګرام چې کېږي دلته نه زمونږ چې کوم یوت دي روان دي هلته کې امریکا ته روان دي یو اس ته روان دي هغې هلته کې شپږ میاشتې هلته کې تېروي هلته نه هغې چې کوم دی ډېر هر څه زده کړي دا ولې هلته کې پوسیبل ده ځکه چې زموږ هغې سره لیډرشپ چې کوم دی هغه لږ ایز کمپیر ټو او هغې سره زموږ لږ ښه دي نو داسې قسمه اکټیویټیز به هله پوسیبل کېږي چې کوم زموږ اپر لیډرشپ دی چې هغه مونږ سټرونګ کړي شو نو دلته نو مونږ بیا زموږ چې کوم یوت دی نو دلته کې په اسانه باندې مونږ سټیپ اخیستی به شو بالکل انشاءالله د خیر سره